Bismillahirrahmanirrahim. The object-oriented programming using C++ class Sarazem Yasir Ali. Nan bawayo lecture number 8 nesting of member functions. Nesting of member functions دا څه ته ویل کیږي او د دې کار څه وي. نو تاسو به already fundamental of C++ کې conditional structure او loop chapter هغه ویلې پای کې مونږه nested if او nested loop ویلې وو. که تاسو نه ویلې نو مهرباني وکړئ زموږ پلی لیست هغې ته لاړ شئ IT آنلاین اکیډمي سرچ کړئ پلی لیست ته هلته کې تاسو دا ټول پلی لیست تاسو کتلی شئ. تاسو ته به لینکس هم په ډسکرپشن کې درکړي دي ټول ټوټوریلز تاسو دا هم کتلی شئ او که نوټس مو پکار نو تاسو مهرباني وکړئ نوټس تاسو ته ما لینک درکړی د هغه ویب سایټ تاسو ټوټل نوټس هم ډاونلوډ کولی شئ. ډاونلوډ بټن باندې کلیک کړئ که سی پلس پلس پکار وي که د او پکار وي که جاوا HTML CSS سمپل ډاونلوډ باندې کلیک کړئ ټول نوټس به ډاونلوډ شي. نو اوس nesting of member functions دا څه ته ویل کیږي. nesting مونږ ویل شو د سیس چې په یو سیس کې کله دننه بل سیس راشي ته مونږ وایو nesting. nest اصل کې ویل کیږي جالي ته امرغه جاله که تاسو خیال وي نو دا څه وی چې اول یو ډکه بیا بلی درس په یو کې دننه بلی. دلته کې ما سره ډیفینیشن لیکل په کمنټس کې تاسو ته ښکاري چې a member function called another function. کله چې په یو فنکشن کې دننه سوي into another function بل فنکشن نه پکې as refer to as nesting of member functions. تاسو ته ما دلته already یو پروګرام لیکل دی دا پروګرام ما تاسو ته مخې لیکل نو چونکه ټایم زیات هغه زه به صرف ایکسپلین او رن کوم. نو ډېر سمپل ملتي دې ځګین کې ما واغستو کلاس او کلاس لما یو نیم ورکو نمبر دلته مې واغستو ډاټا ممبر انټیجر مې واغستو a او دې ځګین کې ما واغستو پبلک دې ځګین کې به تاسو ته پرایویټ نه ښکاري ایکس سپیسیفایر د انټیجر نه مخکې ډاټا ممبر کې دا بای ډیفالت څه شي د پرایویټ د مخکې کلاس کې دا خبره ما کړې و که چېرته مونږه پرایویټ وانخلو پرایویټ کیورډ ایکس سپیسیفایر دا وانخلو نو اتوماتیکلی بای ډیفالت پرایویټ دا به شماريږي او پبلک به خامخا اخلو ځکه کوم پبلک وانخلو دا خو هم پرایویټ پرایویټ مونږ د کلاس نه بهر اکسس کولای نشو اکسس کولای شو خو په څه شي باندې چې مونږ کلام یو پبلکلی فنکشن اکسس کو دا بعد مونږ کولای شو. نو دې ځګین کې ما واغسته درې څه شي دي فنکشنز دي خو ګوره ډیفاین کړي مې دي ډیفینیشن مونږ آوټساید د کلاس کړل تاسو ته ما تیر شوی کلاس کې دا خبره کړې ما چې انساید د کلاس او آوټساید د کلاس دا زموږ سره سدي فنکشنز دي ممبر فنکشنز چې ته مونږ وایو درې مې دا واغستو کلاس مې ځګین کې کلوز کو اوس دې ځګین کې ما دغه کلاس کو ډیفاین او فنکشن کو ډیفاین کو void number void return type the number زموږ د کلاس نیم دی او scope resolution operator او get data د data member sorry د member function name می واغستو تاسو ته په دې ځای کې scope resolution ښکاری تیر شوی کلاس کوم دا خبره ما کړې و دې مطلب دا چې دا get data چې کوم member function دی دا زموږ سره د number کلاس دی. ها په دې کې مثلا get data نم ظاهر دا چې زما data سکوم اخلم get کوم سی اوټ کې مرته وي چې انټر اني نمبر تاسو چې هر یو نمبر انټر کوئ نو هغه څه کوي تاسو انټر کوي په سی ان کې سمپل ا دا انټر کو چونکه ما درې ممبرز فنکشن اغستی نو یو ګیټ ډاټا شو ډاټا ما واغسته بل د ټاسک او ټول کمال په دې ټاسک کې دی که تاسو وګورئ انټیجر ټاسک نو دې ریټرن ټایپ سره انټیجر دی او نو مې سره ټاسک دی دې ځکه کې د دې ډیفینیشن ما کړی دی دا ما ډیفاین کړی دی integer چونکه return type نو ما integer واغست نمبر د کلاس نیم scope resolution او task د member function name دی باندې می سٹارټ لا اصل کې دې ځکه کې سینریو څه قسمه ده چې integer می واغست n په دې ځکه کې ما condition اغسته د if ما دا سویل لیک چرته کې یو کس یو نمبر انټر کی او هغه نمبر په 5 باندې پوره تقسیم شي دا هغه نشي کوم ریمایندر 0 راشي کاغه ریمایندر د دغه نه 0 راغی ته سوکا ته ریټرن کا n یعنی n ته موږ اساین کړل 0 یعنی موږ ته 0 راکا او کله څه نه نو else بیا سره کا چې کوم ریمایندر وی هغه راکا ګورئ ریمایندر وی څه شي ریمایندر اصل کې ویل کېږي په دې ځکه په کمنټس کې ولي کما ریمایندر اصل کې ویل کېږي لکه فار ایگزامپل په دې ځکه کې زموږ نمبر وغوښته شو کان چې انټر اني نمبر نمبر انټر فار ایگزامپل 10
10 یو نمبر ما انټر کوم. دلته په A کې څه سټور دی؟ دلته په A کې 10 سټور دی کنه. او د ریماډولس مطلب داسې چې کله موږ تقسیم کو او د هغې نه کم ریمینډر کم بقایا راشي هغې ته موږ ریمینډر وایو. لکه فار ایگزامپل 10 ما تقسیم کو په څه شیز باندې؟ په 5 باندې. نو که دا پوره پر تقسیم شو نو 5 دونې 10 پوره پر تقسیمیږي کنه. دې نه ریمینډر څه راځي؟ 0 راځي. نو چې کله داسې قسم کار وشو ریمینډر ته 0 راغی. یا که دې ځای کې پر ایگزامپل ما واخیستو 11 نو 5 دونې 10 نو دلته 11 دی نو 1 پاتې کېږي. نو د کوم شیز چې بقایا راشي دغې ته موږ څه وایو؟ ریمینډر وایو یا ورته موږ وایو ماډولس. دا سمبل د ماډولس دی. ښه د پرسنټ په سی پلس پلس کې نه دی. ٹھیک شو. نو داسې موږ کوو. نو دلته دې ځای کې مالې څه ولیکل اف که چېرته کې A ماډولس 5 یعنی دا A هغه نمبر کم چې په دې ځای کې بره موږ انټر کړی وي. یعنې موږ انټر کړی فی الحال 10 دی. موږ چې د یوزر نه کم اخیستی وي نو که هغه نمبر پوره تقسیم شو په 5 باندې او د هغې چې کوم ریمینډر دی کم ماډولس دی هغه د 0 برابر شو یعنې 0 راغی یعنې پوره تقسیم شو. نو څه وکړه؟ د اف باډي مې سټارټ کړله او دې ځای کې مو ورته وویل چې بیا n ته اساین که 0 ښکاره خبره ده. داسې کار وشي که چېرته کې یو انسان دا پوره تقسیم شي په 5 باندې د هغې نه ریمینډر څه راځي؟ 0 راځي. خو هغه 0 موږ چاته سټور کو؟ 0 موږ سټور کو په n کې یعنې n ته موږ اساین کو په n کې موږ محفوظ کو هلته سټور کو. اوس دې ځای کې دې انټیجر ته به څه ویلیو هم راپاس کول غواړي. دلته موږ څه وکړو؟ ریټرن کو n. n څه شیز دی؟ موږ دا n دلته ریټرن کو. ټیک شو. n موږ ریټرن کو. دې ځای کې راغی د ټاسک په دې کې دا سټور شو. ټیک ده. دې ځای کې راغی دلته سټور شو ځکه چې دلته موږ دا ریټرن دا n کو او دلته کې ویلیو موږ اساین کړی n ته وه. اوس که چېرته کې دا خو چې 0 برابر شي دا سټیټمنټ به ایکزیکیوټ شي. خو که د 0 برابر نشي ماډولس د 0 برابر نه ریمینډر 0 رانغون چل به وشي بیا n ته اساین کا چې A ماډولس 5 یو سمپل کار مې وکړو چې بس بیا ټیک ده څه وکړه چې کم څیز ته راشي کم بقایا کم ریمینډر ته راغلی بس هغه n ته اساین کا. سمپلی هغه چاته اساین کا؟ n ته. لکه فار ایگزامپل په دې ځای کې ما واخیستو 11 divide by 5 5 دونې 10 نو 1 څه راځي؟ بقایا راځي کنه. نو چې دې ځای کې 1 دلته کې بقایا راغی خو دا سټیټمنټ څه شو؟ د 0 برابر نشو کنه. چې 0 برابر نشو زموږ کنډیشن فالس شو. چې کله زموږ کنډیشن فالس شي دا چې کوم بلاک دی دا بلاک به څه شي؟ دا به سکیپ شي او زموږ کنټرول به راشي ایلس ته او ایلس والا بلاک دا به څه شي؟ ایلس والا سټیټمنټس دا به ایکزیکیوټ شي. دې ځای کې به راشي یعنې دا قوانین به اساین شي n ته او دې ځای کې ریټرن کوم موږ n نو دلته ریټرن څه شي شو؟ دې ځای کې 1 ریټرن شو. موږ ته به انسر راکړي 1. موږ ته به داسې ډسپلی کېږي. ټیک شو. موږ د اخر تاسو وایي دا موږ ډسپلی کوو خو چونکې زموږ چې کوم ریټرن ټایپ دی نو هغه دې ځای کې راځي. ټیک شو. نو موږ به هغه په سکرین ډسپلی کوو بیا داسې کار وشي. دې ځای کې موږ باډي کلوز کړه د ایلز او دې ځای کې موږ دا باډي کلوز کړه د څه شیزو د member function د ټاسک member function. دې ځای کې بل یو member function ما بره اغستی او ډیکلیئر کړی مې دلته مونږ ډیفاین کوو. اوس void مې واغست ریټرن ټایپ دی نمبر مې واغست د کلاس نیم دی سکوپ ریزولوشن مې واغست او ډسپلی زموږ member function نیم و. ښه دلته سمپل مونږه څه کو؟ ډسپلی کو سی اوټ ریمینډر ایکوال ټو دا خو په ډبل کوټس کې ما لیکلی یم دغه شان به ډسپلی شي. په دې ځای کې زموږ چې کوم اهم زموږ چې کوم ټاپک دی نو زموږ ټاپک سو nesting of member functions. تاسو به وایي چې په ټول پروګرام کې دا لاین یعنې دا سیز چېرته دی دا سیز nesting of member functions. زموږه مین مقصد په دې ځای کې دی. دې ځای کې دلته څه چل شوی؟ دلته موږ استعمال کړل nesting of member functions. په یو فنکشن کې دننه موږ بل فنکشن استعمال کړل یوز کړل. څنګه؟ دې ځای کې که تاسو وګورئ ټاسک او فنکشن دا بریکټ سٹارټ او کلوز شوی دي دا زموږ څه دی؟ member function دی. که تاسو وګورئ دا دی په کوم ځای کې دی؟ دا دی دا موږ اغستی و په دې ځای کې دا دی. ټیک ده. بیا هم ډیفاین کړی و دلته په دې ځای کې موږ ډیفاین کو. نو دلته کې موږ سی اوټ کو بغیر د ډاټ اپریټر موږ دا څه کو کال کو ته موږ وایو nesting out. ښه که تاسو ځین کې وګورئ نو دې ځای کې ما واغستو ټاسک او دا ما سی اوټ کړل ما ته به دا ډسپلی شي او بیا ټاسک. نو تاسو ته مخکې ما دا خبره وکړه چې په ټاسک کې څه شی سټور دی
په ټاسک کې که زموږ سره اولنی سټیټمنټ دا ټرو راغی، زموږ سره کنډیشن دا ټرو شو، نو اولنی سټیټمنټ دا به ایګزیکیوټ شي، نو موږ ته په ریټرن کې 0 په ټاسک کې موږ ته انسر میلاو شي، دغه ځای کې سی اوټ شي چې ریمایندر ایکوال ټو 0. که چېرته سکیپ شي یعنې بل څه شي راشي، یعنې فار ایگزامپل 1 ته راغی، بل څه ته راغی، بل څه ته راغی، خو 0 رانغی، بل څه بس راغی، نو ان ته به راشي او دې ځای کې به دا ان دا ریټرن شي چېرته کې د ټاسک ته، او ټاسک کې موږ ته په دې ځای کې په سکرین ډسپلی شي چې دا ریمایندر ایکوال ټو هغه ونو او انډ لاین به راکړي. انټیجر مین مې ځای کې واغسته، مین فنکشن د دې ځای کې مس چل وکړو، اول مې دا دې ځای کې object create کو، نمبر مې د کلاس نیم واغست، او بجای مې د object نیم واغستو، بجای ډاټ get data اول مې دا get data چې کوم فنکشن دا مې کال کو، به مې ډسپلی فنکشن کال کو، دا ټاسک والا مې ځای کې کال نه کو، ډایرکټ مې ځای کې څه کو سی اوټ کو. دې ځای کې دلته څه کار وشو، په دې ځای کې سمپل زموږ سره کار وشو nesting of functions. تاسو ته نوټس تیاروم، تاسو به نوټس دغه لینک ته ډاونلوډ. دې ځای کې کوم کار وشو، دې ځای کې nesting of member functions دا کار وشو ها، او دا د تاسو ته ښکاري. اوس راځو دا رن کو، نو دلته دا زه رن کما compilation results، مونږ ته وایي چې enter any number، تاسو any number څه کوي انټر کوي، فار ایگزامپل ما انټر کو 10 نو وای ریمایندر 0. که تاسو دې ځای کې وګورئ دا به کلوز کوم لګ، ګورئ ټول اول ګیټ ډیټا مونږ ته راځي شو انټر اني نمبر، چې کله ما 10 انټر کو نو مونږ ته سره کوي ریمایندر 0. ولی په دې ځای کې چې کوم 0 برابر شو کنه 10 انټر شو، نو پوینټ 10 بالکل پروپر تقسیم شو، نو 0 انسر راغی، مونږ ته 0 شو ریټرن شو، او 0 مونږ ته په دې ځای کې تر په سکرین سره شو ډسپلی شو. ځکه ته کې ریټرن شو ان ته اساین شو 0، او 0 مونږه ریټرن کو چرته کې ټاسک چې کوم فنکشن مونږ اغسته اغه ته، که چرته کې دا ز کلوز کوم اوس او پس رن کم، زه فار ایگزامپل انټر کوم 7، ځکه 7 په پایپ باندې پورا نه تقسیمېږي، ریمایندر 0 څنګه راغی وګورئ اوس دې ځای کې سوري دا څه کار وشو چې دې ځای کې که تاسو وګورئ نو الته کې مونږه چل وکړو، مونږ ډیوایډ کو 7 هم ډیوایډ کو په 7 په 5 باندې، نو چې کله مونږ داسې کار وکړو نو 5 دونی 10 راځي، او 5 एकम 5، نو که 5 एकम 5 کم راځي، که 5 دونی 10 زیات راځي نو کم به اخلو، نو چې کله مونږ واخلو چې 5 एकम 5 نو دینه بقای راځي 2، نو 2 جن سره هغه ریمایندر راغی، هغه اساین شو ان ته، او ان مونږ ریټرن کو چرته کې الته کې ټاسک ته، او ټاسک فنکشن میتھډ ته که تاسو وګورئ په دې ځای کې موږ څه کړل ډسپلی کړل. نو ډیر ایزی کلاسو، امید ده چې تاسو پوه شوي وئ، خو یو ریکویسټ کوم که ویډیو مو خوښه شوي نو خامخا یې لایک کړئ او ملګرو سره هم شیر کړئ، خو زموږ حوصله افزایي لپاره پلیز یو کمنټ وکوئ. نن پورې دومره کافي دی، د الله تعالی